الله الرحمن الرحیم واستبق الباب دواړه منډه کړه دروازې طرف ته وقدت قمیصه من دبر وشلو زلیخي کمیس د یوسف علیه السلام د شا طرف نه والفیا سیدها لدى الباب او دواړو اومنتو مالک خپل لره په دروازه باندې قالت اویل زلیخي ما جزاء من اراد باهلك سوءا سزا ده د هغه کس چې اراده کړي ستا اهل ته په بد نظر الا ان یسجن خو یا به قید کې او عذاب الیم یا به ول سخت عذاب ورکې قال اویل یوسف علیه السلام هي راودتني عن نفسي دې زرا بللی مزانتا وشهد شاهد من اهلها او گواهی وکړه یو گواه د اهل د زلیخینا ان کان قمیصه قد من قبل کچری قمیص شلیدلی وی د یوسف علیه السلام د مخ کی طرف نه فصدقت وهو من الكاذبین زلیخه رښتونی ده او یوسف علیه السلام دروغجن دی وإن كان قميصه قد من دبر او کچریش لیدلی وی قمیص د شا طرفنا فكذبت وهو من الصادقين نو زلیخه دروغجن ده او یوسف علیه السلام رښتونی دی فلما هر کلا رأى چې اولید عزیز قمیصه قد من دبر ششلیدلی او د شا طرفنا قال اویل عزیز انه من کیدکن دا ستاسو مکر دی ان کیدکن عظیم بشک مکر د زنانو ډیر لوی یوسف اعرض عن هذا یوسف علیه السلام په دې معامله ځان نه غرضه کا واستغفری لذنبک ای زلیخي په خپل ګناه د فرده واچوا انک کنت من الخاطئین ته خطا کارې الله باغوی پیغمبر علیه السلام یوسف علیه السلام او زلیخي دواړه واستبقا منډه کړه البابا د دروازې په طرف باندې نو زلیخي ته خو اندازه ولګېده چېرې اوس خو ما سره بله لار نشته به ته خو زما نه ځان خلاص کو نو وقدت قمیصه من دبر ویش لو یاره ریخ کو دی گریوان ته ولا لاس کالورو ته نو په دې وجه تفسیر مظهری کې ثنا الله فانی فتوی سی بوی دا قمیص دا په طول باندې وشلې ده داسې دا ځکه چې دلته کې قدت لفظ راغی کچری دا قط نو قط بیا راځي په عرضن شلیدو سره چې په داسې باندې په پلنو باندې کټ کی او قدت ویلی شي په وګدوالي باندې کټ بس د دې نه وردا سیر کې چې لاسې کوته بس دا قمیص سیری شټول والفیا وی منتسیدها مالک لرا لدل په دروازه باندې بس دیم دروازې ته ورسید د پونو بس کته بیا پونه وی دی برو او اتفاقا خبره وا چې دغه وخت کې عزیز مصر چې کوم اغم کور ته بس غرض باندې راته اغم ورسید او دغه ځای کې مفسرین وی خاص کر تفسیر قرطبی کې وی چې سلور زنانا د زلیخې سره 15 دا نور موجوده وي چې په هغه کې یو چې کم دین یو هو دغه چوکیدار خزوه چې د بنگلي چوکیدار او سره خزو اوسېدا هغه هم دغه ځای موجوده و بل چې کم نن بایو اخم د دې په دې محل کې اوسېدو دغه خزم موجوده و بل د دې چې کوم د سارو دغه د استبل چې پایږي اسونو مو پایږي میخه مو دغه چې کوم مشر دغه خزم دغه ځای کې موجوده و او بل چې کوم ساقیو چې هغه به چې کوم دی له شراب جوړل دغه خزم موجوده و یو زلیخه په خپل نو دا یو خزه کافی و او دغه ځای کې د زلیخې سره 15 خزي دا نور موجوده وی کله چې دی را منډکول د را منډکول نه اخیری حربا هغه چې کم دینو تفسیر د المسیر کې چې کم دینو لګي چې هغه زلیخې دا اختیار کړل چې یوسف علی السلام ته وی چې یوسف علی السلام په ببل سمایل نه کو نو یوسف علیه السلام ته وی یرا استاد وخت څومره مزیدار دی هغه وته بنده چې مړ شي د ټولو نه ډومبه وخت ریږي وته وی احسن الوجه یره دا مخ دې سوره خپل سم پړکی هغه وته دا الله داسې ځای کې جوړ کړی دی چې ته رحیم وي یعنی چې هغه ځای ټول د ناپاکۍ دی هلته کیسې وینه راځي یعنی د دې هغه زړی بدو وته وی دا پوزه دې سوره مزیدار ده سم بالکل د ازغي په شان ته تیره ده هغه وته وی دویم نمبر باندې دا پوزه ریږي یوسف علی السلام وته وی ما ته لږ بره خو ګوره کنه وی ته خو د سره ما ته ګورې نه وی دا ته څنګه انسان یوسف علیه السلام وته وی
چې الله پاک وي دنیا کې د نظر ښکته وساته نو په آخرت کې به پې ما ویني. نو زه څنګه د دنیایي مخلوق ته وګورم د الله پاک دیدار پرېږدم؟ زه به الله لیدل غواړم. دوی یوسف علیهم السلام ته راتاو شو چې راتاو شو نه یې ورته وایي چې زه تا ته خواته کېږم ته زما نه لرې کېږي. نه هغه ورته وایي چې تا ته په خواته کېدو باندې زما نه الله لرې کېږي او تا ته په لرې کېدو باندې الله ما ته خواته کېږي. زه الله ته ولې نه خواته کېږم چې تا ته خواته کېږم او یې منډې کړې دی. په دې وجه الله پاک چې کوم دی نو هغه باندې دا رحم وکړو چې کومې تالی له وی ګوتې وړي هغه تاله به ورته کولاوې ده. تر دې پورې چې ټولې تالې کولو شي یوسف علیه السلام ووته. اوس چې ووته نو بیا پکې نور څه مسله نه وایي. اوس زلیخا وروستو را روانه ده را منډه وهي او یوسف علیه السلام مخکې دی. عزیز له پکار دا و چې د حالاتو ته یې کتلی بیا هغې ته یې وایي چې دا خو تا ورپسې منډې وی دی خو تا پسې منډې نه وي. خو د عزیز باره کې خو مونږ لږ صفت کړی که نه. عزیز خو هغه شی او څوک چې کوم دی نو چې هغه کمزوري نو په هغه باندې بیا ښځه زوروري. ځکه چې په دنیا کې چې کوم دی نو لکه د دنیا چې کوم دانشور خلک دی نو هغوی وایي چې نارینه له چې کوم دی نو په دوو څیزونو باندې زورور کېده پکار وي. یو په جیب او یو په جنسي طاقت. او که په جیب کمزوري وي خو جنسي طاقت یې برابري نو حالات یې ښیي. او د هغه خو هغه څیزونه نو بیا د ښځې چې کوم دی نو په سړي باندې لغونته کې زیات لاس بری. په دې وجه باندې وي هغه غږونه کړی شو. او یو شعر یې ورته ووایي چې یاره دا څړومبی ځل خو نه دی چې دا چلو شو. د مصر زنانه خو اکثریت داسې دي چې د هغوی د لاسه شیشې پرېوځي. یعنې د شیشې پرېوتو نه مقصد دا و چې د هغوی حیا ډېره کمه ده. دا هر څه ورته معلوم و د دې نه باوجود نه هغې ته غوسه شو نه یې وله اواز ورکو او نه یې نه تپوس قدرې وکړو. یوسف علیه السلام ته معلوم شي چې دا ښه دوست دی لکه د هغه خلکو په شان دی چې اکثر نن سبا دا رواج دی چې زنانه به ځان سره بازار ته بوځي نو دوکان وي دا زنانه ریټ خو کولی شي دی به ورته بار کېني او زنانه به دننه دوکاندار ته پرېږدي وایي دې ریټ خو کولی شي. نو دا هم په هغه خلکو کې و. نو په دې وجه باندې چې کله حالات هغه د یوسف علیهم السلام حالات او واقعات د هغه خلاف و او زلیخې دا ولیده چې عزیز خو چې کوم دی نو ما ته خو څه نشي ویلی هغې ته خو معلوم و. نو فورا هغې خبره وکړه قالت وی ما جزاء من اراد باهلک سوءا. اسې ستا څه خیال دی چې څوک ستا اهل ته په بد نظر ګوري ته به ورله څه سزا ورکړې؟ سزا یې ورله پخپله مقرر کړه الا ان یسجن. دا هغه جزا ده چې شرط یې پخپله ولګو چې څه سزا به ورکړي او جزا هم پخپله مقرر کړه. خو الا ان یسجن مفسرین دې ځای کې وایي خاص کر زاد المسیر کې تفسیر کې وایي چې من المسجونین یې ونه وي خو بس قیدي به کې نو ان یسجن سجن چې کوم دی نو دا یسجن صیغه چې کوم مطلب د اختصار ده خو بس څه مودې دپاره به یې قید کړي نو ولې عشق یې ورسره او یاسې نه که قتل یې کېږي قتل یې کېږي نو خو ماته مسله جوړېږي. نو په دې وجه باندې ولې سزا پخپله مقرر کړه بس چېرته قید ته به یې ولېږي او عذاب علیم بیا به ورله سخت عذاب ورکړي. قتل یې پکې یاد نه کړو چې که هر څنګه که دې جیل ته ځي او که دله سزا ورکړي زما د نظره خو به نه بار کېږي که نه وینم را وینم به. قال اویل یوسف علیه السلام هي راودتني عن نفسي. په دې ځای کې یو ښکلې نکته مزیداره نکته هغه چې کوم دی نو امام نصفي صاحب مدارک کې لیکلي د هغه وایي چې کله په تا باندې الزام ولګي او بیا خاص کر په هغه انسان باندې ولګي چې هغه د خلکو مقتدی د خلکو په اعتمادي نه هغه خپله صفایي پکار ده. دغه وخت د هغه نه ځان له پیر صاحب جوړول نه دي پکار چې بس خو بس الله به مې جواب کوي. نو الله تعالی د عقل او د ذهن د څه لپاره درکړی دی؟ یوسف علیه السلام خپله صفایي کوي ځان نه غرضه کوي نه अब خپله صفایي کوي چې بای زما پکې ګورې غلطي نشته. نو د دې صفایي موقع به هغه د خپل لاسه بوځي نه. یوسف علیه السلام صفایي کوي دې زه راغوښتې ما دې زمانه مطالبه کړې ده او دې ځای کې چې کوم دی نو ما بل رضون تاسو ته ویلي تفسیر ابن عباس کې ابن عباس صاحب وایي ښکاره خبره به دې ځای کې وه هي راودتني عن نفسي دې زمانه د زنا مطالبه کړې وه. وشهد شاهد من اهلها گواهی وکړه یو گواه د اهل د زلیخې نه او اکثرو تفاسیرو دا لیکلي دي چې ابن عمه یا و ابن خالقه دا یا د دې د تره زوی و یا د ماسی زوی و او ځینې تفاسیر دا هم وایي چې دی خوری و خو وړوکی و. هسې په تاریخي روایاتو کې او بیا خاص کر په یو ځای کې په بخاري شریف کې دا حدیث مبارکه راغستی دی چې درې ماشومان داسې دي بعضې مفسرین څلورم ویلي دي هغه څلورم ورپسې م یادوي درې داسې دي چې هغې حرق العادت په لږ عمر کې خبرې کړي دي. لږ عمر نه مقصد څه دی په زانګو کې کړي دي یا د 3 ورځو دي یا د 5 ورځو. یو په هغې کې عیسی علیه السلام دی
چې هغه وی انی عبدالله تانی الکتاب، هغه وی د 5 ورځو. یو په هغې کې د جوریج ماشوم دی. جوریج دا په تېره زمانه کې یو ډېر لوی ولی الله تېر شوی دی. هغه وی یو ورځ ولاړو نفل مونځ یې کو. نو په نفلو کې تا ته دا اجازت دی چې مور د آواز درکړي ته به سلام جارباسي، د مور حکم به منې. هغه وی نفلو ته ولاړو، وی مور ورته وی چې یا جوریج، وی ته وی چې یا خدای پاکه دا مونځ پوره کما که مور لاړ شمه. ای ورته بیا وی یا جوریج، په درېیمه پېره ورته بیا وی یا جوریج، د سلام جار نه باسي. نو هغه مور یې غوسه شوه، وی ورته وی چې الله دې د زناکارو سترګې وښي. نو دا جوریج چې کوم دی په یو سمسته کې اوسېده، او هغه سمسته داسې وه چې د ده پکې چې کوم دی نو ده پکې ځان له یو جونګړه غونته جوړه کړې وه. وی یو زنانه راله، یو بدکاره زنانه وردنه مطالبه وکړه د زنا. د دې نه انکار وکړو. هغه چې کوم دی نه هغې یو شپونکي سره زنا وکړه، د هغه نه حامله شوه، او چې خلکو له راله څه موده پس نو هغې ته نه تپوس وکړه دا ماشوم د چا دی؟ ورته ویې دا د غار کې چې کوم پیر صاحب اوسي دا د هغه دی. بس خلک جوریج پسې راله، جوریج یې رابار کړه، غار سې والا مسمار کړو، او په داسې پیر صاحب باندې او په استاد باندې خو د ټولو خلکو وسي. که غټ سړی داسې وکړي نو هغه ته څوک څه نه وي، خو په داسې سړي باندې د ټولو وسي. بس رابار یې کړو. خو چې هغه باندې شروع کوله، هغه ورته وي 2 رکعته نفل اجازت شته؟ یې ورته وي یا وکړه. هغه 2 رکعته نفل وکړو. وی بخاري شریف کې وی د دې ځای نه چې کوم دی نو امام بخاري دا حدیث په دې کې راوړی دی چې اودس ثابت کړی دی د دې ځای نه چې دا اودس چردام چې کوم دی دا د اول نه راغلی دی، دا څه اوسنی عمل نه دی. د مخکې نه به هم د خلکو د عبادت دپاره دا طریقه وه چې اودس چردام به یې کول. وی اودس چردام یې وکړو، 2 رکعته نفل یې وکړو. او هغه ماشوم ته یې وی وایه پلار دې څوک دی؟ ماشوم د 5 ورځو. وی هغه ورته چې پلان کې شپونکي. هغه وی خوله فوراً چې کوم دی نو یې ګویا نه شو. بس وی خلکو ورته وی چې دا عبادت خانه دله د سرو زرو جوړو. بیا ورته وی چې نه بس په مخکني حالت یې جوړ کړې، بس دا زما دپاره کافي ده. او درېیم ماشوم چې کوم دی نو هغه د داود علیه السلام د زمانې خوا شا تېر شوی دی چې وی مور سینې ته اچولی. نو وی په لاره باندې داسې وی قافله تېرېده، او یو سړی و پکې یو ډېر زیات ټره پره کې روان او خلک ورپسې وي. مور وی چې یاره خدای پاک زما د ماشوم له داسې عزت ورکړي. یا ماشوم د پوی نه خوله وویسته چې خدای پاک ما داسې کېما. مور ورته داسې وکړه چې دا خبرې چا وکړې. وی یو زنانه یې را روانه کړې وه، خلکو وی چا بوله لتې ورکولی، چا بوله سکونه ورکوله، چا بوته کنزل کوله. وی مور وی چې خدای پاک زما دا زوی د داسې ذلت نه وساتې. نو هغه ماشوم خوله اوچته کړه، وی چې خدای پاک ما داسې کړي. هغه مور ورته وی چې عجیبه خبره ده چې خاندانه جوړوم نه وی چې داسې مې مه کوې، چې بې عزته کېږي نه وی چې داسې مې کړي. نو هغه ماشوم ورته ګویا شوی. هغه ورته وی چې دغه مخکنی سړی ظالم و، خو دا خلک چې کوم دی د هغه د ظلم د لاسه هغه پسې خوله نه شو اوچتولی. لکه دا څنګه چې نن سبا د بیلونو حشر دی، څوک خوله اوچتولی شي؟ مخکې به خلک راووتو، نن سبا ډو خلک څه وایي نه وایي ډېر زیاتې دی، نو اوس به مونږ چا چا نه تپوس کوو. یې ورته وایي چې دا ظالم و، او دا زنانه چې وه دا مظلومه وه، دا نیک کرداره زنانه وه، څکه به ټول خلک چړ راتلل. نو وي دغه ماشوم خبرې کړې وې. یو دا و چې ده چې کوم دی ده ورته وي د عقل خبره یې ورته وکړه، نو 2 معجزې شوې. یو ماشوم و، بلې ورته په ماشوموالي کې د عقل خبره وکړه. الله پاک وایي عیسی علیه السلام به په ماشوموالي کې او په بوډاوالي کې د عقل خبرې کوي. نو ماشوموالي کې خو ماشوم خبرې کوي، خو آبا تا کوي، او هغه به د عقل خبرې کولې. بل په بوډاوالي کې بیا دماغ خراب شي، نو یو څه به اوس اوتې بوتې وایي، او هغه به په بوډاوالي کې هم د عقل خبرې کوي. او یو چې کوم دی نو ماشوم خلک یادوي د فرعون د هغه ملازمه چې وه، د هغې ماشومو چې کله چې کوم دی نو هغې اسیي بیبي له چې کوم دی دغه منګزوله ویښته، د فرعون ناڅاپه راغی نه د هغې د لاسه منګز پرېوته. نو هغې چې کوم دی نو په هغې منګز باندې چې کوم دی نو هغې دغه د حیرانتیا الفاظ وي چې استغفر الله. نو دغه ورته وایي چې بل علاج شته؟ فرعون ورته بل علاج شته؟ نه، ورته وایي زما خپل علاج شته که نه. ورته یې وایي انکار وکړي وجنه مه دی. هغې ورته وایي که ته هر څه کې، خو زما علاج شته، ته خو اله نه یې، هغه ستا هم اله دی. نو هغه ماشوم ترې هغه واغسته، نو وي اور ته یې غورځو. نو بس وي مور یې اراده وکړه چې یاره بس دې منمه. نو هغه ماشوم ورته وایي چې مورې دا اور ته غورځېدل زما ستا د دواړو دپاره د خلاصي لاره ده، او د ده منل دا ظلم دی. هغه ماشوم چې کوم دی هغه وي سینې ته پروت و.
نو دا هغه څلورم ماشوم دلته کې چې کوم دی نو الله پاک وایي هغه ولا فیصله وکړه چې بس اسانه خبره ده ان کان قمیصه قد من قبول فصدقت وهو من الكاذبین کچری دا قمیص دا د مخ کې نشلیدلی نو زلیخا رښتیا وایي او یوسف علیه السلام دروغ وایي خو یوسف علیه السلام به ورپسې راته او دې به ځان نه لرې کوو قمیص به شلیدلی فلما او وان كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين او کده شان شلیدلی نو یوسف علیه السلام به تخته دی بوتله سره چولی دا دروغجنه د یوسف علیه السلام رښتینه دی فلما را قميصه قد من دبر قال انه من كيدكن چې هغه ولید په خپل فیصله وکړه عقل خبره واغستا چې قمیص خود شان شلیدلی دی هغه ته دا ستامه کړ دی ان كيدكن عظیم بشکا د خزو مکر ډیر لوی دی خو مفسرین وی په دې کې به اخیری سبا خبره وکړو د شیطان مکر د خزو نه سیوا دی یوسف اعرض عن هذا یوسف علیه السلام په دې ځان نه غرض دا خبره چاته وکاو ما واستغفری لذنبک ای زلیخی په دې خپل ګناه دې تو پرده واچوا چې مونږ وایو چې توبه وباسنه خو مسلمان نه و چاته به توبه وباسله په دې وجه باندې مفسرین وی خاص کر تفسیری کبیر کې امام رازی سے وی چې واستغفری لذنبک په دې خپل ګناه دې پرده واچوا بس چې څه دې کړی دي بس نور مخ کې سکاوه ما انکی کنت من الخاطئین بشک ته خطا کارې په دې کې لګي خبرې دي ان شاء الله سبا به بګو بسم الله الرحمن الرحیم واستبق الباب دواړو منډه وهله دروازې طرف ته وقدت قمیصه من دبر وشلی د قمیص د یوسف علیه السلام د شانه و الفی سیدها لدى الباب وی منتخب المالک لره په دروازه قالت اویل زلیخی ما جزاء من اراد باهلک سوءا ستا سه اراده را د هغه چا په باره کې چې ستا اهل ته بد نظر ګوري الا ان یسجن خو یا به کې دي کې او عذاب علیم یا بوله سخت سزا ورکې قال اویل یوسف علیه السلام هي راودتنی عن نفسي دي زرا غختم خپل ځان ته زنا د پاره وشهد شاهد من اهلها گوايو کړه یو گواه د اهل د زلیخینا چې ان کان قمیصه قد من قبل کچری د یوسف علیه السلام قمیص د مخ کې نشلیدلی فصدقت زلیخا رښتونی ده وهو من الكاذبین یوسف علیه السلام دروغ وی و ان کان قمیصه قد من دبر او کده یوسف علیه السلام قمیص د شان نشلیدلی فکذبت زلیخا دروغجنه ده وهو من الصادقین یوسف علیه السلام رښتیا وی فلما هر کله را چې عزیز اولید قمیصه قمیص قد من دبر چې د شان نشلیدلی قال وی انه من کیدکن ای زلیخی داستا مکر دی ان کیدکن عظیم د خزو مکر ډیر لوی یوسف اعرض عن هذا یوسف علیه السلام دا خبره چاته کوا واستغفری لذنبک ای زلیخی په ګناه دی فردا واچوا انکی کنت من الخاطئین تخطا کارک واستبق الباب دواړو منډې کړې دروازې طرف ته وقدت قمیصه من دبر د یوسف علیه السلام قمیص سری کو زلیخی د شانه والفی امنت دواړو سیدها مالک لرا لدى الباب په دروازه قالت اویل زلیخی ما جزاء من اراد باهلک سوءا س اراده رستا د هغه کس په باره کې چې ستا اهل ته په بد نظر کتلی دي الا ان یسجن خو یا به جیل ته لیږي او عذاب علیم یا به له سخته سزا ورکړي قال اویل یوسف علیه السلام هي راودتنی دې زرا غوښتې ما عن نفسي د خپل ځان دپاره وشهد شاهد من اهلها گواهی وکړه یو گواه د اهل د زلیخینا ان کان قمیصه قد من قبل کچری قمیص د یوسف علیه السلام د مخ کې نشلیدلی وي فصدقت زلیخا رښتونی ده وهو من الكاذبین یوسف علیه السلام دروغ وی و ان کان قمیصه قد من دبر او کچری قمیص د یوسف علیه السلام د شان نشلیدلی فکذبت زلیخا دروغجنه ده وهو من الصادقین یوسف علیه السلام رښتیا وی فلما را قمیصه قد من دبر هر کله چې ولید عزیز چې قمیص د شان سری کړی شوی دی قال وی انه من کیدکن ای زلیخی داستا مکر دی ان کیدکن عظیم د زنانو مکر لوی یوسف اعرض عن هذا یوسف علیه السلام چاته وایه ما واستغفری لذنبک ای زلیخی په ګناه د فردا واچوا انک کنت من الخاطئین ته خطا کارې